محترم ورور هارون صاحب پوښتنه کړې ده، وای د حاجت د لمانځه طریقه راته وښایاست او په کوم وختونو کې کیږي؟ الجواب حامدا مصلي وبه توفیق. محترم وروره، څلور رکعاته لمانځه نیت وتړل سي د حاجت د لمانځه په نامه، یعنی لمونځ کوم څلور رکعاته صلات حاجت داسې دی وایي. په اول رکعت کې دي تر الحمدلله تر ختمېدلو وروسته درې واره آیت کرسي وایي، بیا د رکوع سجدي وکړي. دوم دریم څلورم رکعت کې دي بیا په هر رکعت کې تر الحمدلله وروسته قل ولا قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس وایي. بس دغه د صلات حاجت المانځه طریقه ده. او په کوم وخت کې چې نفل منځ کېدای شي په هغو ټولو وختونو کې صلات حاجت هم کېدای شي. په کوم وختونو کې چې نفل منځ نشي کېدلی په هغو کې صلات حاجت هم نشي کېدلی. والله اعلم بالصواب.